د کندهار د ملي تلویزیون قدرمن اولیدونکو السلام علیکم. نن جمعه دی 15 هجریه کال د اسد یزمری د میاشتې اوله او د روان 2014 میلادي کال د جولای د میاشتې 28 نیټه ده. قدرمن اولیدونکو تاسو پام راړم د ساتو خبرونو تخ په پیل کې راځو د مهم خبرونو د سرټک په لور. د کندهار ولایت ادارې مسؤلین وایي د نشه یي توکو له منځه وړلو ته ژمن دي. په زابل ولایت کې د لوی کندهار د همغږي شورا د غونډې جوړېدل او د کندهار په 15 ولسوالیو کې د ملي پیوستون پروژې بشپړې شوې. اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبه خالقی، بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار ولایت ادارې مسؤلین وایي چې د نشه یي توکو له منځه وړلو ته ژمن دي او په دغه برخه کې به اړوند مسؤلینو او عام ولس سره په ګډه همکاري کلکه مبارزه کوي. د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې نړیوالې ورځې او د نشه یي توکو سره د مبارزې د یووالي ملي اونۍ لمانځلو په موخه د کندهار ولایت مقام د غونډو په تالار کې پراخه غونډه جوړه سوې وه چې پکې د مرستیال والي تر څنګ د ولسمشر سلاکار وزیر حاجي اغلالی دستګیری، اړوندو مسؤلینو، قومي مشرانو، دیني علماو، د ولایتي او سولې شورا مسؤلینو او غړو او ښځینه او نرینه مدني فعالینو برخه لرل. ویناوالو د نشه یي توکو د زیانونو، د نشه یي توکو د کښت پیدا کولو او له منځه وړلو باندې بحث او خبرې وکړې. عبدالقاهر پیوستون ورباندې نور جزئیات راکوي. په غونډه کښې لومړی د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې رئیس ګل محمد شکران په افغانستان کښې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر سلامت عظیمي پیغام ولوست. په پیغام کښې راغلي وه چې د افغانستان د جمهور رئیس دکتور محمد اشرف غني د راتګ سره سم د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه په ټینګه شروع شوې او دوی غواړي د خپل ولس په مټ او همکاري د دغه ناروا بوټو مخه ونیسي. په دغه پیغام کښې د ټولو بزګرو غوښتل سوي وه چې د نشه یي توکو د کښت څخه دې لاس په سر سي او د حلال بوټي کښت یې وکړي تر څو زراعت او اقتصاد مو دواړه پر پښو درولي وي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې د محترمې وزیرې اغلې پهلوان سلامت عظیمي پیغام. بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې په افغانستان کې د اوسني حکومت پر راتګ سره د نشه یي توکو پر ضد مبارزه ډیره جدي او ګړندۍ شوې ده او د جلال اتمام ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غني هغه فرموده چې د نشه یي توکو پر ضد مبارزه یو ملي پاڅون ته اشد ضرورت لري او د هر افغان ایمانی، اسلامی، انسانی او شرعي وجیبه او وظیفه ده چې د نشه یي توکو پر ضد مبارزه وکړي. پر همدې مهال د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي ول د نشه یي توکو د ناروا کښت له وجې ډېر وخت امنیتي ګواښونه رامنځته کېږي او د همدې کښت څخه وسلوال د خپلې بقا لپاره ګټه پورته کوي. هغه زیاته کړل، د نشه یي توکو د کښت څخه قاچاق کوونکي ګټه پورته کوي، ولې زیان یې کښت کوونکي او عام خلک ویني. ښاغلي شمسي وویل ولایتي اداره د نشه یي توکو له منځه وړلو ته ژمنه ده او په دغه برخه کښې به د اړوند مسؤلینو او عام ولس په همکارۍ کار کوي. نشه یي توکو او هر ډول مخدره موادو کاروبار، کرهڼه، تجارت او قاچاق نه یوازې د اسلامي شریعت، قانون او افغاني فرهنګ له مخې حرام او ناروا دی، بلکې زموږ پر اقتصاد، پرمختګ، ټولنیز چلند، روغتیا، امنیت، زده کړو او نړیوال اعتبار ډیر منفی تاثیر کوي. دا نن هم موږ او تاسو وینو چې د هیواد په لر وبر کې مو په لکونو انسانان په نشو روږدي دي. اقتصاد مو د نشه یي توکو د مافیایي کړیو په لاس کې دی. خلک مو د حلال کاروبار پر ځای حرام معاملات کوي. د نشه یي توکو د غیر شرعي او غیر قانونی کاروبار له امله مو په هیواد کې امنیت خراب دی. د نشه یي توکو مافیا د خپلو ګټو لپاره زموږ او ستاسو اولادونه وژني او د ټول هیواد د وګړو روغتیا ته یې یو نه جبرانیدونکی خطر پیش کړی دی. په ورته وخت کښې د ولسمشر سلاکار وزیر حاجي اغلالی دستګیری وویل د نشه یي توکو کښتونه زیات د زورواکو او وسلوالو مخالفینو لخوا کېږي، نو افغان حکومت لومړی باید امنیتي قوه قوي کړي څو وکولای سي هغه سیمې چې لا هم د زورواکو او وسلوالو مخالفینو په واک کښې دي هغه هم د دغه ناروا کښت څخه پاکې کړي. هغه زیاته کړل، نړیوال په دې برخه کښې د افغان دولت سره پوره همکاري کوي، نو موږ هم باید په ګډه په دغه برخه کښې کار وکړو تر څو دغه ناروا
بوټي مول منځ وړي وي او هم وکولای سو امولست دغه ناوړه بوټي د استعمال څخه وژغورو. شغلی د استګری د دې تر څنګول د بدیل معاشیات پروګرام پیسې باید د تخمونو او کیمیاوي کود پر ځای پر بندونو مصرف کړل سي تر څو د اوبو د کمښت ستونزه مو هواره سوي وي. د ټولو مهمه خبر دا ده چې حکومت خپل امنیتي قواوې تقویه کړي، خپل د امنیتي قوې ملاتړ او حمایت ته سخت توجه وکړي او د مخالفینو شتون محو کړي، که د امنیتي قوې په ذریعه وي او که د سولې د لارې وي. باید د افغانستان کې سوله او امن راشي، د حکومت حاکمیت راشي، او د هغه وخت بیا موږ کېدلی شي چې سل په سر کې په دغه کښت د مخنیوي لپاره کامیابه او موفقه اوسېږو. په پروګرام کښې د کندهار ولایتي شورا غړي، د سولې علماو شورا، قومونو او قبایلو چارو او د مشورتي بورډ رئیسانو هم په وار سره د نشه‌یي توکو د زیانونو په اړه خبرې وکړې او د ټول کندهاري ولس څخه یې وغوښتل چې د دغه ناروا بوټي په له منځه وړلو کښې دې د خپل دولت او اړوند مسؤلینو سره ګډه همکاري وکړي. هغوی زیاته کړه د نشه‌یي توکو کښت او اداري فساد هغه څه دي چې افغانان یې له کلونو راهیسې د ستونزو سره مخ کړي، نو باید په کلکه یې مخنیوی وسي. باید وویل سي د سرطان میاشتې د 18 نیټې څخه بیا تر 1 نیټې پورې د نشه‌یي توکو سره د مبارزې د یووالي د ملي اونۍ په نوم یادیږي، او د ټولې نړۍ تر څنګ افغانستان کښې هم دغه ورځې په بېلابېلو غونډو جوړولو سره لمانځل کېږي او پر مهال یې د نشه‌یي توکو د زیانونو او له منځه وړلو اړوند بحثونه کېږي. د لوی کندهار د همغږې شورا غونډه دا ځل په زابل کې جوړه سوه. دغه شورا چې د کندهار، هلمند، زابل او روزګان ولایتونو د ولایتي شوراګانو د غړو، دیني عالمانو او قومي مشرانو لخوا څه موده مخکې جوړه سوې وه. موخه یې د دې سیمې د خلکو لپاره د دولت څخه د حق غوښتل دي چې خپله دا غونډه یې دا ځل په قلات کې جوړه کړه. په یاده غونډه کې د نورو ویناوالو تر څنګ د کندهار د ولایتي شورا رئیس حاجي سجان خکرزوال هم خبرې وکړې او خپلو خبرو کې د سولې او ملي یووالي پر موجودیت ټینګار وکړ. او ویې ویل چې دا او دې ته ورته ناست دی د ولسونو ترمنځ د اتفاق او اتحاد ساتي او د ستونزو د حل ښه لاره کیدای سي. نور حال د سیاستار محتابي پر رپورټ. د لوی کندهار د همغږۍ د شورا دا غونډه د کلات په ښار کې د ولایتي شورا په انګړ کې د پنجشنبې په ورځ د زابل د ولایتي شورا په کوربتوب جوړه سوې وه، چې پکښې د سویلي حوزې د ولایتي شوراګانو رئیسانو او غړو، دیني عالمانو، مخورو، قومي مشرانو، سپینږرو، مدني فعالانو او د یادو ولایتونو بانفوذه شخصیتونو پکې برخه اخیستې وه. په فایل کې د زابل د ولایتي شورا رئیس حاجي عطا جان حق بیان خبرې وکړې او دغه ولایت یې د تاریخ په اوږدو کې د سولې او امن کور وباله، او زیاته یې کړه چې دغه ډول غونډې نیول د ولسونو ترمنځ فاصله له منځه وړي او په مټ یې د ناخوالو مخنیوی کېږي. حق بیان ول دی د اوسني نظام ملاتړ کوي او د تقویې لپاره به یې په ګډه کار کوي. نوموړي د مرکزي دولت څخه غوښتنه وکړه چې د زابل ولایت بیا رغونې او پرمختګ ته جدي پاملرنه وکړي. زابل یو له هغو ولایتو څخه ده قدرمنو مشرانو چې راغلي یاست، تاسو د زابل تصویر ولیدئ. د زابل ډیر تاریخي خلک دي او ډیر پیاوړي خلک دي، دا تاریخ هم ثابته کړې ده، خو غربت کې چې دی شپې ورځې سبا کوي دا نه توجه ده، د وخت د چارواکو نه توجه ده. موږ تر اوسه پورې یو پوهنتون هم نه لرو. تاسو دغه زموږ ښار ته له دغه ولایتي شورا ډېره ښه نقطه ده او ټول ښار معلومیږي، په خپله دا تصویر ورکوي چې دا د غربت او دا د نه توجه له وجې څخه زابل وروسته پاتې ده. که نوي زابل د هغو کارمانانو د هغو شخصیتو کور ده او د هغو ټاټوبی ده، او موږ هم د هغو لمسیان او اولادونه یو. انشاءالله تاسو ته یو ځل بیا ډاډ او وعده درکوو چې زابلیان به په هر وخت کې په هر نقطه کې د افغانستان د یووالي لپاره هلې ځلې کوي او دا هلې ځلې به ادامه لري. وروسته د کندهار د ولایتي شورا رئیس حاجي سجان خکرزوال خبرې وکړې. نوموړي په خپلو خبرو کې د ملي یووالي او سولې په رابطه هم وینا وکړه او ویې ویل چې ناراضي وړونه باید د سولې د لارې د خبرو میز ته کښېني. هغه د مرکزي دولت څخه غوښتنه دا وه چې دې حوزې بیا رغونې او پرمختګ په برخو کې د ځانګړې پاملرنه وکړي، بنسټیزې پروژې ورته د کړو ژمنو سره سم پلې سي، په حکومت کې د لوی کندهار قادري او بااستعداد اشخاص استخدام سي. ښاغلي خکرزوال د ګیلې په شکل وویل چې مرکزي حکومت نور ولایتونو ته د بیا رغونې لپاره لوی پروژې منظور کړي، خو دغه حوزه چې جنګ ځپلې ورته هیڅ توجه نه ده سوې. هغه همداراز زیاته کړه که چیرې د ولسونو ترمنځ یووالي او همغږي موجوده وي،
نو بیا هیڅ کله هم دشمنی په وړاندې تخریب زمینه نسی برابرولی او کچیر پاسلار را مینځ سول په دغه ډول حالاتو کې بیا د هر شوم پلان خطره شونه ده. موږ غونډه د اتفاق ده د لوی کندهار د داسلور پنځو ولایتو اتفاق او اتحاد موږ راولو او موږ د داسلور پنځو ولایتو اکوال موږ سره غوښتنې سوي دي، موږ سره وعدې سوي دي، موږ سره پښتو کړې ده، موږ انتخابات ورته کړي دي، موږ ته حق نه دی رسېدلی، موږ سره د مور د میرې چم کې زموږ لوی کندهار ته حق نه دی ورکړی. موږ نه لوی په لوی کندهار کې وزیر لرو، نه موږ په لوی کندهار کې یو غټ جنرال لرو، نه موږ په لوی کندهار کې یو غټ رئیس لرو چې موږ کابل ته ورسو او په هغه ته وایو چې وروره وزیر صاحب، رئیس صاحب، جنرال صاحب، دغه پلانکۍ کار دی، زموږ دغه کار خو ته را وکړه. یا هغه نه لرو، هیڅ شی نه لرو. په یاده غونډه کې د نورو ویناوالو تر څنګ دوه تنو دیني عالمانو مولوي عبدالغني او مولوي حکمت الله حکمت د نورو علماو په استازیتوب د سولې، ملي یووالي او د اوسني مشروع نظام په رابطه خبرې وکړې. دیول د اسلام مقدس دین د سولې، برابري، یووالي او هر نوع کرکې او نفرت څخه خلاص دین دی او هغه دین دی چې ټولنې د هر قشر حق پکې معلوم او ورکول سوی دی. یاد دنیا عالمانو د لوی کندهار د همغږۍ د شورا څخه خپل ملاتړ اعلان کړ او دا یې د خیر او برکت اقدام وباله چې په یوه کمبله سره مسلمانان وړونه راغونډېږي او په ګډه ستونزو ته د حل لار لټوي او په سوله ییزه فضا کې د حق غوښتنه کوي. ورونو اتفاق ته ضرورت لرو، لکه د کندهار د ولایتي شورا رئیس صاحب چې وویل یا زموږ د ولایتي شورا رئیس صاحب چې وویل، هر څه ګټه هغه که دنیاوي ده که اخروي ده هغه په اتفاق کې شته. که چیرې د ملک دپاره ګټه غواړئ هم اتفاق وکړئ او که چیرې د اخرت دپاره ګټه کوئ هم اتفاق وکړئ. زموږ ته څه پکار ده؟ باید د دغه قرآن چې موږ ایمان پرې وړی دی عملي بڼه ورکړو. ودې ته په خوله نارې نه وسرو چې الله پاک زه جره وایي تاسې اتفاق وکړئ، عملي باید موږ دا کار وکړو. داسې په خوله خو منارې ډېرې سره ویل دي چې اتفاق و اتحاد، اتفاق و اتحاد، عملي بڼه مو تر اوسه نه ده لیدلې. خدای دې وکړي چې اوس یې وویل. په یاده غونډه کې د زابل ولایت سناتور ډاکټر زلمی زابلي، د کندهار د ولایتي شورا غړو حاجي نعمت الله شیردلي، پیده محمد افغان عبدالولي او د زابل او کندهار د سول د ولایتي شورا استازو، قومي مشرانو او مدني فعالانو هم خپل نظرونه او غوښتنې بیان کړې. د دوی لویه غوښتنه په مرکز کلات کې د یو پوهنتون جوړېدل، د بندونو رغول، د کندهار کابل د لوی لارې ترمیمول او د کابل څخه د وارداتي برېښنا ژر رسول وه چې دا ولایتونو خلک ورته سخت ضرورت لري. د غونډې په اخیر کې د زابل د ولایتي شورا د منشي اسدالله کاکړ د لور یو پریکړه لیک هم ولوستل سو چې په پریکړه لیک کې راغلي وه د لوی کندهار د همغږۍ شورا د نظام ملاتړ کوي او خپلې غوښتنې د دولت څخه په قانوني لار غواړي. هغه سیمې چې نامنه سوي د دولت جدي توجه غواړي، بلخصوص صفري نقطې ته نږدې پرتې ولسوالۍ چې هره لحظه د دشمن تهدید ورته متوجه دي. ځوانانو ته باید کار کولو زمینه برابره سي تر څو نورو هیوادونو ته د تګ مخه ونیول سي او د مرګ څخه وژغورل سي. د لوی کندهار دولتي شوراګانو، قومي مشرانو او علماي کرامو د همغږۍ شورا پریکړه لیک لومړی زموږ د جنوب غرب د څلورو ولایتونو ولایتي شوراګانو، قومي مشرانو، علماو کرامو او ځوانانو داسې هوډ او تعهد وکړ چې یوه لویه مشورتي شورا جوړه کړو چې همدا شورا د خپل نظام د حمایې، ملاتړ او له دولت څخه د خپلو قانوني حقوقو د غوښتلو په موخه جوړه شوې ده. چې د خپلو قانوني حقوقو غوښتنه به له حکومت نه کوو، دا لویه شورا به دایمي خپل فعالیت کوي او نورو ولایاتو ته به د ملي وحدت غږ رسوي تر څو حکومت زموږ قانوني حقوق راکړي. د یادولو وړ ده چې ورته ناسبه په نوبتواره شکل په هلمند او روزګان ولایتونو کې هم جوړې سي او د ورځنیو مسایلو او روانو حالاتو د لاسه مون په خاطر بسره جرګه سي. د کندهار په پنځو ولسوالیو کې د ملي پیوستون پروژې بشپړې سوي دي. د ملي پیوستون پروګرام د لارې د کندهار په ډنډ، دمان، ارغنده، پنجوایي او تختهپل ولسوالیو کې د بیا رغونې 309 پروژې بشپړې او ګټه اخیستنې ته سپارل سوي دي. د ملي پیوستون پروګرام مسؤلینو د پنجشنبې په ورځ د یوې غونډې په ترڅ کې په یادو پنځو ولسوالیو کې دغه پروګرام ختم اعلان کړ. نور حال د قدرت الله خوشبخت په رپورټ کې. د ملي پیوستون پروګرام عملیاتي مسؤل خیبر فراهی په غونډه کې ویل چې د ملي پیوستون پروګرام د کندهار په ډنډ، دامان، ارغنده او پنجوایي او تختهپل ولسوالیو کې
درې سوه نره غنیزې پروژې بشپړې کړي او دغه پروګرام په یادو ولسوالیو کې پای ته ورسېد. پراهی همداراز وویل چې په راتلونکو څلورو میاشتو کې به په کندهار کې ملي پیوستون ته ورته نوی پروګرام پیل سي چې د کلیوالو په خوښه به په کلو کې پروژې پلي کوي. رئیس صاحب جمهور د نوي دید سره سم آینده پروګرام چې د میثاق شهروندي په نامه دی د ولسي تړون چې هغه په حقیقت کې د ملي پیوستون ادامه ده به د خیره په راتلونکو څلورو میاشتو شروع کیږي. د ټولو دوستانو سره تشویش یي چې د ملي پیوستون د ختمېدو سره د پروسه هم خلاصه نه سي او زه د حکومت په نمایندګۍ تاسو ته ډاډ درکوم چې دوه اساسي خبرې به تغییر نه کوي. یو به دا پروسه نه ختمیږي او بیا به په دې پروسې کې د راتلونکي پروګرام کې هم کوم هغه اساسي رول چې دغه شوراګانې لري هغه به پاتېږي. دا پروسه به هم ستاسې په رهبرۍ راتلونکی پروګرام مخته ځي. په غونډه کې د ولایتي شورا غړي حجي اغا لالي دستګيري د کلو د بیا رغونې او پراختیا او اقتصاد رئیسانو ولسوالانو او د ولسوالیو د پرمختیایي شوراګانو استازو په خپلو خبرو کې د ملي پیوستون پروګرام له لورې ترسره سوي پروژې وستایلې او هغه یې د ولس په ګټه وبللې. هغوی همداراز د حکومت څخه وغوښتل چې ملي پیوستون پروګرام ته دې ورته نور پروګرامونه په کلو کې عملي کړي تر څو له یوې خوا متوازن انکشاف ته لاره هواره سي او له بلې خوا خلکو ته د کار زمینه برابره سي. پروګرام د چې د کومه وخت سره د دوه تاسو په پیپل کونچ په افغانستان کې شروع شوی دی. د درنن تاریخ په لري د ډېر ښه او پر ځای اقدام دی او د دې موږ ستاینه کوو. په دې کې ډېر حق خلکو ته رسېدل دی او په خلکو کې غریبو بېوزلو بېچاره خلکو ته او په دې کې دوې ډېرې غټې ډېرې لاسته راوړنې دي. اول دا چې د کلي او د وطن د ولس د خلکو په غوښتنه باندې هدف ټاکل کېږي، پروژه ټاکل کېږي، پروژه مخته وړل کېږي. د ایچ آر ډی یا د بشري قواو د بقا اداره چې د انکشاف ایجاد تر چتر لاندې کارونه کړي دي، د انکشاف ایجاد د ریاست د لید له رویې څخه زه د انکشاف ایجاد په نمایندګۍ ویلی شم چې دې چې کومې پروژې په دا پنځو ولسوالیو کې عملي کړي دي موږ ځنې راضي یو او په ویاړو. ملي پیوستون پروګرام واقعا هغه پروګرام دی چې د افغانستان هغه پالیسي چې د افغانستان په ملي کړنلاره کې نغښتې ده چې هغه متوازن انکشاف دی. یوازنی دغه پروګرام دی چې کولای سي زموږ په کلو بانډو ولسوالیو لیرو او پرتو سیمو کې متوازن انکشاف رامنځته کړي. موږ یوه غوښتنه ده د کابل ولایت څخه چې کوم هیئت راغلی دی انکشاف جهات د وزارت څخه دغه کارونه چې دي چې نن په کندهار کې په دا پنځو ولسوالیو کې سوي دي دا به څه نه کوي. دلته خرابۍ او مشکلات ډېر و. دلته خرابۍ ډېرې رسېدلې مګر خو بیا هم په مننه وایم چې تر یو اندازې پورې د خلکو و مشکلاتو ته رسېدګي سوې ده. د ملي پیوستون پروګرام په ټول هیواد کې نوي زره پروژې لري چې له دې جملې څخه یې 2000 ګټې اخیستنې ته سپارل شوي او د پاتې 8000 پروژو کار یې روان دی. امنیه قومندانې کندهار کې وسلوال مخالفین ته درنې مرجوب له اړولو خبر ورکوي. د کندهار امنیه قومندانې خبر ورکوي چې ځواکونه په تیره اونۍ کې د وسلوال مخالفینو ملامته کړې او سختې ځپلې او د بیلابیلو عملیاتو پر مهال یې لسګونه وسلوال وژلي او ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم ځینې ترلاسه کړې دي. همدا ریحان له بشپړو جزئیاتو سره. د کندهار امنیه قومندانې په یو خبره کړه هغه پاڼه کې خبر ورکړي چې پولیس یې په تیره اونۍ کې ګڼ شمېر ګډ او ځانګړي عملیات کړي چې په ترڅ کې لسګونه وسلوال مخالفین وژلي. د خبر پاڼې پینا دغه عملیات د کندهار ښار ولسوالۍ په اړوندو سیمو کې ترسره کړي چې په ترڅ کې 8 وسلوال مخالفین وژل شوي او درې نور ژوندي نیول شوي دي. سرچینه لیکي چې په دغه عملیاتو کې له وسلوال مخالفینو څلور رډې موټران 15 کړي ماینونه 3 میله کلاشینکوفونه او 1 میل فیکا هم نیول شوي ده. دغه راز تیرې اونۍ په ترڅ کې د امنیه قومندانۍ د جنایي جرمونو په وړاندې مبارزې پولیسو هم عملیات کړي چې په ترڅ کې 15 تنه جنایي مجرمین نیول شوي او قضیه به یې تر څلورو وروسته اړوند قضایي ارګانونو ته وسپارل شي.
بلخوا د نشي توکو پر وړاندې مبارزې پولیسو هم په یو لړ ترسره کړو عملیاتو کې سلګونه ګرامه بېلابېل نشي توکي ورسره په تړاو یې 15 مزنونین نیول سوي دي. هېر دنوي چې د دې تر څنګ په تېره اونۍ کې د پاسپورټ مدیریت 3,00,000 نوي زره 150 او د ترافیکو مدیریت 4,00,000 افغانۍ عواید ټول کړي او د مصروفیت له لارې یې د افغانستان بانک ته سپارلي دي. او په کندهار کې د امت خیره ټولنې د زورو اړو او بې وسه کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. په یاده مرسته کې غوړي، بوره، وریجې او لوبیا شامل وه. د امت خیره ټولنې رئیس مولوي محمود حقانی د یادې مرستې د ویشلو پر مهال وویل چې دغه مرستې ترلاسه کوونکي ډېرو مرستو ته اړتیا لري او باید مرستې ورسره ترسره سي. عبدالقیم شکوري له بشپړو جزئیاتو سره. د امت خیریه ټولنې د جمعې په ورځ د زورو اړو او بې وسو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته ترسره کړه. په دغه مرسته کې غوړي، بوره، وریجې او لوبیا شامل و چې پر یادو کورنیو باندې وویشل سوه. د امت خیریه ټولنې رئیس مولوي محمود حقانی د یادې مرستې د ویشلو پر مهال د کندهار ملي راډیو تلویزیون ته په خبرو کې وویل د یادو مرستو د ویشلو څخه یې هدف دا دی تر څو هغه کورنۍ چې مرستو ته اړتیا ولري د هغوی لاسنیوی وسی. د په وینا ټول شتمنو هیوادوالو ته پکار ده چې د بیوزلو او اړو کورنیو سره مرستې ترسره کړي. د دغه سې مرستو څخه زموږ هدف د پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم د دغه حدیث مطابق عمل کول دي. اخدم من په الارض یخدمو کمن فی السماء، ارحم من په الارض یرحمو کمن فی السماء. شپږ مزکه والا باندې د مزکه والا خدمت تاسو وکي، اسمان والا بس تاسو خدمت وکي، یعنی پروردګار به ستاسو خدمت وکي او پر مزکه والا رحم وکي، اسمان والا او پر تاسو رحم وکي. مقصد دا دی چې انسانان خو اشرف المخلوقات دي. الله تعالی وای وای تاسې د پر زمین چې څونی مخلوق دی د هغه خدمت وکي. نو دا زموږ فرض ده، دا زموږ وظیفه ده چې موږ باید د الله پر مخلوق باندې رحم وکړو. الله او پر موږ رحم وکي، زموږ لپاره به سبب د نجات د آخرت الله تعالی جوړ کړي. د الله په دغه امید باندې یو. همدارنګه څو تنه مرسته ترلاسه کوونکو هم د یادې مرستې څخه خوشي څرګنده کړه او زیاته کړه چې دوی نور هم دا ډول مرستو ته اړتیا لري. نوموړو کسانو د ټولو بډایه خلکو څخه د خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستو غوښتنه وکړه. سی موږ سره ډېر مرسته وکړه، ډېر کومکونه کړي، نور ځای کې هم کړي دي. د دې څخه موږ ډېره مننه او تشکر کوو چې د خوارو لس ناره واوري. زموږ د تاجران څخه دا غوښتنه ده چې دوی نورم د خوار ولس سره کومک وکړي، مرسته وکړي، نو د افغانستان ولس سره مرسته او کومک وکړي. موږ چې کانی صاحب سره ډېر خوشحاله چې دا مرسته ټول مسلمانانو مسکران تور ویشي، دا د دوی لپاره خیر دی او د ټول مسلمانانو یو دغه مرسته ده چې ورسیږي. د دې ډېر کور ودان، ډېر تشکر. خوشحاله یو په دې مرستې، بېخي خوشحاله یو. کور یې ودان، خدای دې نه خوارې کړي، خدای دې کامیاب کړي چې دا مرستې موږ ته راکړي. موږ خوارو غریب ملک یو، موږ بېخي ذلیل ملک یو چې دا مرستې موږ سره کړي. کور یې ودان، خدای دې نه خوارې. د داسې خواهش کوم چې بل وخت موږ ته دا مرستې راکړي. د یادونی وړ ده چې د امت خیریه ټولنې په تېره اونۍ کې د کندهار ښار د ژړې او پنجوایي ولسوالۍ د مایوبینو په ښارګوټي کې د 2000 اړو کورنیو سره هم د 4 کلمه خوراکي توکو مرسته وکړه. قدرمن ولیدونکو، د سات خبرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. پاتې وخت مو هم نیکمرغه.